ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، بیا به ګوري شاعری به در نظار کړم، په زړګي کې به ایمان غوندې ځای در کړم، او دا ټوله زندگی به در نظار کړم. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، د باران د بوی په سیر به دې خوږه کړم، د زړګي د درزا غږ تر باندې اورم، ته خو راشه په سینه به دې اوده کړم. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، د یاغي حسن سندرې به دې وایم، د قرآن د آیاتو په سیر سپېڅلې په پستو پستو خبرو به دې پایم. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، د فیسبوک په هر یو پوسټ کې به مې ته یې، د موبایل هر یو پاسورډ به مې ستا نوم وي، بیا به وایې دوسته ته نو څومره ښه یې. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، چې د مینې په خوندونو دې مړه کړم، د پرکیفه موسمونو انتهاوي راشه جنگ ته مستو سترګو درته زده کړم. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، چې د وچو شونډو کیف نشي خبره، د وجود د قیادته بشي تیره راته وایي به هوښیاره زوروره. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، په ویښتو کې به دې ګوتې داسې کش کړم، ته به آه کوې او زه به درته خاندم، د مستې نه به دې ټول وجود آتش کړم. ته خو یو ځلی باور را باندې وکړه، ډبر زړې زه په هر څه ښه پوهیږم، زه ساده کلیوال وړکی یم، منمه خدا چاوې چې په مینه نه پوهیږم، خدا چاوې چې په مینه نه پوهیږم.